اول خو زه ممنون یم چې د یونیورسټۍ ملګرو موږ ته د دومره ښایسته پروګرام کې د ګډون بلنه راکړه او بیا زه ډېر خوشحاله یم چې کم از کم 15 کاله بعد ما د روحاني سبزي سره ستاسو په واسطات باندې ملاقات وشو او دا زموږ د کراچۍ ملګرو یو شعر مونږ پښتانه د غرونو خلق رانه چاپېره غرونه مونږ پښتانه د غرونو خلق رانه چاپېره غرونه لکه ګوهر مونږ د کاڼو په سینو کې اوسو غزل یو څو شعرونه مو وایم د ملیت مریم په څوکه د خیبر ولاړ یم د ملیت مریم په څوکه د خیبر ولاړ یم په دې سپرلی راځي سپرلي ته په دې سر ولاړ یم د ملیت مریم په څوکه د خیبر ولاړ یم په دې سپرلی راځي سپرلي ته په دې سر ولاړ یم هغه زما او د سپرلي تصویر کې ځان ته ګورم هغه زما او د سپرلي تصویر کې ځان ته ګورم د ګل د سوري نه بهر په تاودن مر ولاړ یم هغه زما او د سپرلي تصویر کې ځان ته ګورم د ګل د سوري نه بهر په تاودن مر ولاړ یم او د اوښکو خیال ساته ورانېږم اشنا په اوښکه خان صاحب د اوښکو خیال ساته ورانېږم اشنا په اوښکه د رنجو حال یم د غونډۍ زنه په سر ولاړ یم د اوښکو خیال ساته ورانېږم اشنا په اوښکه د اوښکو خیال ساته ورانېږم اشنا په اوښکه د رنجو خال یم د غونډۍ زنه په سر ولاړ یم او دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي خدای پیدا کړی داسې دنګ یم لکه غر ولاړ یم دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي او خدای پیدا کړی داسې دنګ یم لکه غر ولاړ یم دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي او خدای پیدا کړی داسې دنګ یم لکه غر ولاړ یم او خدای دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي خدای پیدا کړی داسې دنګ یم لکه غر ولاړ یم او بل شعر دی چې دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي دار دې راپورته که پښتون یم سر مې نه ټیټېږي خدای پیدا کړی داسې دنګ یم لکه غر ولاړ یم وخت مې په بخت کرښه راښکلي ده وران شوی به یم وخت مې په بخت کرښه راښکلي ده وران شوی به یم وخت مې په بخت کرښه راښکلي ده وران شوی به یم ما دې د لاس کرښو کې مه ګوره بهر ولاړ یم وخت مې په بخت کرښه راښکلي ده وران شوی به یم ما دې د لاس کرښو کې مه ګوره بهر ولاړ یم او بل شعر دی جی چې ای غنم رنګه غاړه مه راکه وړنګ به شمه ای غنم رنګه غاړه مه راکه وړنګ به شمه د وخت او دو سړو وهلی وچ شجر ولاړ یم ای غنم رنګه
غاړه مه راکوه ړنګ به شمه د وخت او دو سړو وخلی وچ شجر ولاړ یم او رښتینه اوس خم د خیالونو په رمې پسې یم رښتینه اوس خم د خیالونو په رمې پسې یم رښتینه اوس خم د یادونو په ګودر ولاړ یم دا دوه شعره د ساحل صاحب په ځمکه کې دي سم وجود کې اور اخسته خو چې څه اخسته خان صاحب سم وجود کې اور اخسته خو چې څه اخسته چې اسویلې مې له خولې ووځي هوا اور واخلي سم وجود کې اور اخسته خو چې څه اخسته چې اسویلې مې له خولې ووځي هوا اور واخلي چرته یې راشه را بیدارې که راویښې که لږ چرته یې راشه را بیدارې که راویښې که لږ چې دا اوده اوده زخمونه مې نارې وکړي لږ شور واخلي